دانش سے پرمائش چھے ستا دا نازونو آداغانو لگے ستا دا نرائی نرائی خاندہ باوشم اور دا جوان نزک مزے اخلم چھے زس شاوطل نیم چھے بیا باوشم مہربانی جی چر ترور دا خور دا لاسا قتل نشو خو بس خویان دی دا غیرت پنم قتلی گی اور پا جاہیل پسماندہ معاشرہ کی او بس زیزی پا کمزوری زیماتی او بلا خطاب دا سر شریکہ کم چھے پخپل زان بارا کی دا چھے بریت میں تور دی خود سر ویختم سپن دی او زما بریت زما دا سر نا کشران دی او مودی وش وزل آغا سی معشومیم خو امزولی می زمانا مشران دی او پیو حال کی می خوخ دورنگی نا دا ملگرو عابد سیو پا یو حال کی می خوخ دورنگی نا دا ملگرو پریدم بریتو کی تور او سپین پا زور ترین او باسم او چکلا پا مقدار کی سپین دا تور او نسیواشول نسپین با بکیوی او بیا با تور ترین او باسم دیرا مرانو جی دیرا میرا بانی